تا ته حق خبره او رښتیا ویل ګناه ده چې تا ته حق خبره او رښتیا ویل ګناه ده باور وکړه چې بیا درته اشنا ویل ګناه ده زمونږ محبت ته عبادت ویل ثواب دی زمونږ محبت ته ناروا ویل ګناه ده زمونږ محبت ته عبادت ویل ثواب دی زمونږ محبت ته ناروا ویل ګناه ده دی بازو ته په خدای چې فرشتې ویل پکار دی او دی بازو ته په خدای چې مولا ویل ګناه ده دی بازو ته په خدای چې فرشتې ویل پکار دی او دی بازو ته خو خدای چې مولا ویل ګناه ده اصل کې ښکلا خو قدرتي حسن ته وایي په اصل کې ښکلا خو قدرتي حسن ته وایي پرېږده مصنوعي حسن ته ښکلا ویل ګناه ده په اصل کې ښکلا خو قدرتي حسن ته وایي پرېږده مصنوعي حسن ته ښکلا ویل ګناه ده دا مقطع شعر د چا ته ډالۍ وي چې په زړه کې ورسره د چا د یاد لښکرې ګرځي په زړه کې ورسره د چا د یاد لښکرې ګرځي ملګرو فکرمن صاحب ته تنها ویل ګناه ده فکرمن صاحب څه نوي کلامونه ملګرو سره شریک کړه مونږ بله پیره هم راغلي وو خو هغه ملګرو بیا غوښتنې وکړه چې فکرمن صاحب یو ځل بیا ورشئ نو بیا د راباندې پوره 2 غنټې سفر وکړو بیا ستاسو له راغلو سمه ده ډېره مننه زه ګورم چې څه مې را یادېږي نن خو ما سره داسې څه نشته دی چې هغه را سره په لاس کې وي خو بهرحال زه به درته یو څو که زاړه هم وي خو پاخه به وي اولډ از ګولډ ملګرو به خوښېږي داسې د غربت لمبو وهلی یو خوغلی یو داسې د غربت لمبو وهلی یو خوغلی یو حال نه وایو تېښتې له راغلی یو خوغلی یو تا پکې د ځان نه تصویران ویستل مونږ نه ویستلو مونږ هم د رسول روضې له تللي یو خوغلی یو تا پکې د ځان نه تصویران ویستل مونږ نه ویستل مونږ هم د رسول روضې له تللي یو خوغلی یو سر کې مو هوا د شهرت ستا په شانته نشته ای سر کې مو هوا د شهرت ستا په شانته نشته مونږ هم بلا خلکو منلی یو خوغلی یو او تا ته نن فقط جانان دا وویل چې غلی شه خو یې باور وکړه رټلی یو خوغلی یو تا ته نن فقط جانان دا وویل چې غلی شه مونږ خو یې باور وکړه رټلی یو خوغلی یو ښه په دې پوهېږو چې زمونږ د ژوند مقصد څه دی ښه په دې پوهېږو چې زمونږ د ژوند مقصد څه دی او څه دپاره خدای پاک رالیږلی یو خوغلی یو ښه په دې پوهېږو چې زمونږ د ژوند مقصد څه دی څه دپاره خدای پاک رالیږلی یو خوغلی یو تا په جوارۍ کې ځان بایللی دی یو شور کوي مونږ دلته بله سړي بایللي یو تا په جوارۍ کې ځان بایللی دی یو شور کوي مونږ دلته بل سړي بایللي یو خوغلی یو یو پتا بیلتون نه دی چې جاړې فکرمنده مونږ یې د جامو په شان مخلي یو خوغلی یو داسې د غربت لمبو وهلی یو خوغلی یو حال نه وایو تېښتې له راغلی یو خوغلی یو نور یو څو شعرونه چې یاره ما وې که هغه سخته وي خو دا سخته وي یاره ما وې که هغه سخته وي خو دا سخته وي د محبت د ابتدا نه انتها سخته وي منم چې ډېر سره پردي وو خو چې څه وجه ده په تا چې سخته وي قسم په خدای په ما سخته وي منم چې ډېر سره پردي وو خو چې څه وجه ده په تا چې سخته وي قسم په خدای په ما سخته وي ما د شلېدلو ګریوانونو تضحیک ډېر کړی دی ما د شلېدلو ګریوانونو تضحیک ډېر کړی دی خو حقیقت چې وي نو مینه په رښتیا سخته وي خدای دې ما مړ کړي خو دا وخت یې راته مه وښایي چې زه په سور کې یم لالی او په تا مننه خدای دې ما مړ کړي خو دا وخت یې راته نه وښایي چې زه په سور کې یم لالی او په تا سخته وي بعضې خبره دې پسته وي د ورېښمو په شان بعضې خبره دې د کاڼي نه اشنا سختې وي بعضې خبره دې پسته وي د ورېښمو په شان بعضې خبره دې د کاڼي نه اشنا سخته وي کړې توبې چې ماتوي او جام ته لاس تېروي کړې توبې چې ماتوي او جام ته لاس تېروي نو بس زمونږ په فکرمن به خامخا سخته وي یاره ما وې که هغه سخته وي خو دا سخته وي د محبت ابتدا نه انتها سخته وي ډېر فکرمن صاحب نور څه ته یادېږي
ټپیزې کته یادېږي را سره شریک دا ملګري ډېره خوښوي ما خپلې هم ټپیزې ډېره خوښې دي او تقریبا یو 100 پورې مې لیکلي هم ماشاءالله ماشاءالله یاره ما سره خو بخیر وي ټپیزې خو که اوس راته یو یادې شوې نو هغه به سره شریک کړم چې کله ناکله راته ګوره زما د سوي زړه ټکوره منم چې نه مې له موره خو کم دې نه ګڼم لروره الله دې ساته د دې زوره مسافري د زړه په زور باندې کومه غزل به درته ویم چې پخوانۍ غزل به درته ووایم په سوشل میډیا خلک ډېر خوښوي خپل به ولاړ وي او پردي به رانه ساه وباسي خپل به ولاړ وي او پردي به رانه ساه وباسي ستا د شنو سترګو سترغلي به رانه ساه وباسي دا رقیبان دې اوس په ما دومره مسکړي دي چې ته به راګورې او دا سپي به رانه ساه وباسي دا رقیبان دې اوس په ما دومره مسکړي دي چې ته به راګورې او دا سپي به رانه ساه وباسي مینه هم نه کوې انکار د مینې هم نه کوې مینه هم نه کوې انکار د مینې هم نه کوې او جانانه ستا دا دورنګې به رانه ساه وباسي مینه هم نه کوې انکار د مینې هم نه کوې جانانه ستا دا دورنګې به رانه ساه وباسي ستا جدایۍ اشنا دې حد له راوستلی یمه ستا جدایۍ اشنا دې حد له راوستلی یمه که لږ تکړه شي نو میږي به رانه ساه وباسي ستا جدایۍ اشنا دې حد له راوستلی یمه که لږ تکړه شي نو میږي به رانه ساه وباسي ما ته یې وکتل او دا یې چاته وویل چې د فکرمن صاحب رخصتي به رانه ساه وباسي